السلام عليكم. Welcome to lecture number 29. Today's lecture comprise of mean a really important 3D command, that is tapering of face, how you can taper a face at a certain angle. So now let's see. Be with me. Os da yo feste se ida mulara kare de de ki chikam de suppose you have 6 faces se ida of any cube tas ra spak faces de se ida kam face che tas wali na aga tas taper kole shi se ida tapering I know mechanical engineers all knows what is tapering se ishu da chikam هر یو فیس تاسو غواړئ چې زما سره د ټیپر شي نو تاسو به موډیفای ته راشئ سالډ ایډیټنګ ته به راشئ او دلته به ټیپر فیس ووایئ صحیح ده اوس تاته وایي چې کوم فیس ته ټیپر کول غواړئ سپوز دا فرنټ فیس ته ټیپر کول غواړم صحیح ده مې به ورپسې انډر ووهي بیا وایي سپیسیفای د بیس پوینټ کوم ځای نه ته شروع کول غواړئ صحیح ده لټ سپوز ورته یم چې دې ځای نه زه شروع کول غواړم صحیح ده اوس بیا وایي چې سپیسیفای اندر پوینټ الانګ د ایکسس آف ټیپرنګ کوم ډایرکشن کې چې کوم د ټیپرنګ کول غواړي صحیح ده که زه ټوورډ لفټ داسې راځم صحیح ده نو ما سره به دا سرفیس لفټ سایډ ته ټیپر کیږي که اپر سایډ ته ځم نو ما سره به اپور چې کوم د ټیپر کیږي نو زه ورته دغه پوینټ سلیکټ کوم صحیح ده چې ما سره د ډایرکشن کې دا فیس ټیپر شي بیا وایي سپیسیفای د ټیپر اینګل فار ایگزامپل زه ورته 45 فور کوم صحیح شو نو تاسو کتل څومره اسانه طریقې سره ایزی وی کې چې کوم دی تاسو یو فیس ټیپر کو صحیح ده 45 انګل ورکولی شئ چې کوم تاسو ته کېونی سپوز زه ولې 30 انګل ورکوم دا د ما سره سالډ ایډیټنګ ټیپر فیس دی فیس ته زه راغلم بیا وایي چې تاسو بیس پوینټ سپوز ورته دا کوم صحیح ده او بیا وایي چې تاسو ډایرکشن ما دا وایي چې په کوم ډایرکشن دې زه لاړ ته زه دا ډایرکشن ښیم صحیح شو بیا وایي سپیسیفای ټیپر انګل سپوز ورته 30 ښیم صحیح شو نو تاسو چې کوم دی دواړو کې ډفرنس وکتل اور اس مین یو ګاټ دا پوینټ صحیح شو سو آی هوپ دیر وډ بی نو ډیفیکلټی فار یو پیپل سو ویش آل دا بیسٹ اینڈ تھینکس فار واچنگ